دا دنيا دا دغم نوبات سوايم بهر چا دا دزخم نوبات سوايم نن پا ما سبا پتا دا دا دستور ده دا دنيا دا ستم نوبات سوايم سوك دا يو کٹ سور زين لري دلتا او د چا غټو چمنونو به سوایم سوک په یو نوړی روټی پسې ړاند شي او د چا ډېرو پولاونو به سوایم لږ په زړه باندې وزغمه دلبره په دنیا کې د ظلمونو به سوایم نسترگی دی بیا ہے سترگی دی بیا راوڑ واچے اشارے جوڑی کو دا محبت دا خکولے خکولے نظارے جوڑی کو سترگی دی بیا ہے سترگی دی بیا راوڑ واچے اشارے جوڑی کو د محبت دا خکولی خکولی نظار جوڑی کو دا قسمتونو ستارو خبر ما کرشنا دا قسمتونو ستارو خبر ما کرشنا دوار بزان لا دواړه بزان لا خپل خپل ستاره جوړ کو دا محبت دا خپل خپل نظر جوړ کو سترګې دې بیا هي سترګې دې بیا را وړوا چې اشاره جوړ کو د محبت دا خپل خپل نظر جوړ کو تا د زقم او ازغو نمایری گاشنا تا د زقم او ازغو نمایری گاشنا مونگ بای خواکی مونگ بای خواکی دا گلونو قطار جوڑی کو منګ به خوا کې د ګلونو قطارې جوړې کو د محبت دا خپل خپل نظارې جوړې کو سترګې دې بیا هي سترګې دې بیا را وړوا چې اشارې جوړې کو د محبت دا خپل خپل نظارې جوړې کو نن په جڑا می دوڑ سترگی شولی سری دل برا نن په جڑا نن په جڑا مو دوڑ سترگی شولی سری دل برا راز چستر گو راز چستر گو تا دوخ کو کناری جوڑی کو د محبت دا خپل خپل نظر جوړ کو سترګې دې بیا هي سترګې دې بیا را وړوا چې اشاره جوړ کو د محبت دا خپل خپل نظر جوړ کو وا وا ډیر ښه ډیر زبردست ته محبت د ښکلي ښکلي اشارې جوړې نظارې جوړې کو ډیر ښکلی ډیر مزیدار او ډیر په زړه پورې کلام قدرمنو کتونکو په دې کې یو میسج دی یو پیغام دی هغه چا دپاره چې هغه پې پوهیږي او ډیر ژور سوچ لري د ډیر ژور سوچ خاوندان چې دی هغه په دې باندې پوهیږي قدرمنو اورېدونکو هم د دې سره ظهور اتل ستاسو نه اخلي اجازت د را روان پروګرام پورې ما ظهور اتل لره کې اجازت تاسو چېرته هم یې خاد اوسئ آباد اوسئ موږ په خپلو دعاګانو کې ضرور یاد ساتئ کور مو ودان د لوی الله پامان.